سره مې هم आवाज نه و وجود سره مې هم आवाज نه و پردي کمیسو په ما ساز نه و وجود سره مې هم आवाज نه و پردي کمیسو په ما ساز نه و دا برکت دی د پښتو ژبې ګینې زما داسې انداز نه و ډېره زیاته مننه د راغلي او د ښاغلي ملګرو د هغې نه وړاندې چې زه خپل جذبات قابو کړم زما رنګه غریب سړی او په دونه ګڼ تعداد کې راتګ او بیا په دومره خاموشۍ سره که د سوات نه څوک راغلي دي که د بونیر نه راغلي دي که د ملکړ نه راغلي دي که زما د کلي شاعران دي نو زه الفاظ نه لرم چې زه ستاسو شکریا ادا کړم دا زما یو ډېر غټ ارمان و چې زه به خپل کلي کې داسې مشاعر را جوړه کړم چې په هغه کې دغه ټول ښاغلي ملګري دغه مشران شهریار داغ صاحب په سټیج باندې ناست دی د هغوی خصوصي مننه کوم نمروز قیس صاحب دی سحر کتوزی صاحب دی د کویټ نه راغلي ملګري ظریف پټان صاحب د کرک نه عارف الله انګار صاحب ستا د ښایست ګلونه ډېر دي جولۍ مې تنګه زه به کم ټولوم وخت ډېر زیات کم دی زه به ټولو ملګرو نومونه وانه غشتی شم خو دوه درې شعرونه چې د قتلونو په الزام کې ګرځي هغه سړی خو په احرام کې ګرځي چې د قتلونو په الزام کې ګرځي هغه سړی خو په احرام کې ګرځي د یو بل په ترقۍ خفګان دا بیماری زما په قام کې ګرځي د یو بل په ترقۍ خفګان دا بیماری زما په قام کې ګرځي زما د ژوبل زړه معصومه مرغۍ ستا د تیرو بڼو په دام کې ګرځي زما د ژوبل زړه معصومه مرغۍ ستا د تیرو بڼو په دام کې ګرځي مونږ پښتانه د داسې لمونځه مخته چې هر سلام یې په قیام کې ګرځي مونږ پښتانه مننه مونږ پښتانه د داسې لمونځه مخته چې هر سلام یې په قیام کې ګرځي عاجز سحر چېرته جومات کې ګورې په ټنګ ټکور پسې ماښام کې ګرځي ډېره دلته به د ګودرېږې ما دلته ما نه ګودرېږې عابد ملنګ رور مې غوښتنه کوي عابد ملنګ ته یې ډالۍ وي چې مړې یې سترګې په وصال کړم او که ویسېږم تصویر د ځان سره سنبال کړم او که ویسېږم زموږ د کور په کچه تاخ کې ستا زاړه خطونه دې زمانې ته یې مثال کړم او که ویسېږم نن یوه کونډه بېوسی دې حد ته راوستله ویې بچي عدد په سوال کړم او که ویسېږم لا یې تر اوسه د غریب برخه ونه منله چې دا شتمن خلک حلال کړم او که ویسېږم ما د رقیب ستا د څادر یوه ټوکړه راکړې حیران یم جوړ ته نه رومال کړم او که ویسېږم دوه درې شیونه نور چې دا د هر چا نظار زار باندې مې شک دی د یو ښکلي په ګفتار باندې مې شک دی دا د هر چا نظار زار باندې مې شک دی د یو ښکلي په ګفتار باندې مې شک دی ما له جوړ ته نشي دار باندې مې شک دی ستا د زلفو په هر تار باندې مې شک دی په یارانو کې یو یار باندې مې شک دی د لستوڼي په خامار باندې مې شک دی دوی موجودو بمونه خلکو راوړل د دې ښار په څوکیدار باندې مې شک دی دوی موجودو بمونه خلکو راوړل د دې ښار په څوکیدار باندې مې شک دی د دې خاورې نه د عطرو بوی راخیږي یار مې تلې په دې لار باندې مې شک دی خرڅوي په خلکو یو څه ښایي بل څه په دې پورې دوکاندار باندې مې شک دی یو پښتون دې بې ګناه چا قتل کړی خپه نشي خو سرکار باندې مې شک دی یو پښتون دې بې ګناه چا قتل کړی خپه نشي خو سرکار باندې مې شک دی او دوه درې شیونه نور چې راجوخ کړم خپلې غېږې ته بچې په درستخان غربت را سره نه پرېږدي لالې په درستخان که مړ شم او مور مې رانه بېله شي نو خیر دی په ژوند خو رانه نشي بېلېدی په درستخان که مړ شم او مور مې رانه بېله شي نو خیر دی په ژوند خو رانه نشي بېلېدی په درستخان شملي دي د شړشمو ساګ او ستا د لاس سوکړک قدرت راته جوړ کړی د سپرلې په درستخان شملي دي د شړشمو ساګ او ستا د لاس سوکړک قدرت راته جوړ کړی د سپرلې په درستخان که سپوره وي که توره وي خدا به یې منې عجز بچا د تریونه کې تندې په درستخان ډېره مننه ظریف پټان او کوټیوالو ته عابد ملنګ ته یې ډالۍ وي چې ستا لیونۍ به ستا په غېږ کې په دا رنګ مړ وي
لکه د ښار ستا لیوني به ستا په غېږ کې په دا رنګ مړ وي لکه د بلې لمبې لاندې چې پتنګ مړ وي زما د مینې احساس ستا په زړه کې داسې مړ دی لکه د ښار پردو کوڅو کې چې ملنګ مړ وي هغه سړي ته که څوک مړ وایي نو بد به کوي چې کوم سړی د پښتنې خاورې په جنګ مړ وي زما د قام د بې رحمۍ دا مثال بس دی که نه چې د واده په شپه زلمې په خپل پالنګ مړ وي زما د قام د بې رحمۍ دا مثال بس دی که نه چې د واده په شپه زلمې په خپل پالنګ مړ وي هغه سړي د لوبټه او څادر دواړه تو کې چې کوم سړی د لوبټې څادر په ننګ مړ وي چې د حالاتو د بلې د پیغلې خواله رسي هغه عاجز به د وختونو په پارسنګ مړ وي